بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام مشرق لیڈ سره زیم سلمان علی شاہ کتن کو د ملک مختلف و برخو کنن د کشمیر سره والی ورز اومانتله شو لګیا د اوس هم ځای په ځای باندې تقریبا چګم دینو اغا کیږي عمد غرنګ نه صرف په پاکستان کې بلکې په آزاد کشمیر کې هم په دې حواله سره مختلف قسمه تقریبات شو او نن د سحر نه د انساني لاسونو زنجیرونه جوړ شو او د کشمیر د مقبوضه کشمیر ول سره د والی اظهار او شو کاغذ چرته د ریلو په شکل کې قید هغه چرته د انساني لاسونو زنجیر جوړولو په شکل کې او کاغذ چرته کې د مختلفو دستورو په شکل کې و. دې نه علاوه که پاکستان یا د آزاد کشمیر نه علاوه مونږ خبره وکړو نو په ټوله نړۍ کې مختلفو ملکونو کې هم که چرته پاکستاني میشته دي یا چرته د آزاد کشمیر مقبوضه کشمیر میشته دي نو هغه هم نن د دغې ورځ په مناسبت سره څه ناڅه ګامونه پورته کړي دي. که چا په نیویارک کې په 1500 ګاډو باندې دغه ناره لګولې ده چې فری کشمیر یعنې کشمیر دې آزاد کړی شي نو چا مختلف قسمه د کشمیر سره یووالی اظهار په مختلفو اندازونو کړی دی. دغه سلسله څه د اوس نه نه ده جاري بلکې د هغې وخت نه جاري ده چې کله په کشمیر باندې قبضه وکړی شوه د بھارت لخوا او په زبردستۍ سره دغه علاقه په طاقت په زور باندې واغیستلی شوه. پاکستان کې هم هر کال په 15 فروری عمدغه رنګې جوش و جذبې سره مانځله کیږي خو دا ځل ته دا ورځ ډیره بدله وه او هغه په دې شکل کې چې د ملک په هر هغه کونه کونه کې په څه نه څه طریقه باندې تقریب ہوتے دی یا چرته په سکول کې تقریب شوی دی یا په سرکاري سطح باندې دونه لوی لوی تقریبات شوی دي. وزیر اعظم عمران خان صاحب نن آزاد کشمیر ته تللی و هلته قانون ساز اسمبلی ته خطاب هم کړی وو. عمدغه رنګې نور وفاقي وزیرانو هم په دغې موقعه باندې تک کړی وو او ټولې دنیا ته دا پیغام ورکړو چې نن پاکستان په دې سخت وخت کې مقبوضه کشمیر سره اوګه په اوګه ولاړ دی او همیشه به ولاړ وي او تر هغې وخت پورې به ولاړ وي تر څو پورې چې د کشمیر مسله حل شوې نه وي. عمدغه رنګې پاکستان یو ځل بیا دا وعده کړې ده او دا دعوی هم کړې ده چې په سلامتي کونسل کې وي که په یو این او کې وي او که نه چرته په نړۍ نور غټ تقریب کې وي پاکستان به تل د مقبوضه کشمیر آواز جوړیږي. که مخکې هم دغسې آواز جوړ شوی خو اوس په دغه مسله په هر فورم باندې اوچتوي او دنیا ته بار بار دې نه وړاندې هم پاکستان دغه خبره کړې ده او اوس په هم کوي چې مقبوضه کشمیر سره پاکستان اوګه په اوګه باندې ولاړ دی. هغه ځکه چې د بھارت لخوا په مقبوضه کشمیر کې کوم د ظلم لړۍ روانه ده یو سل شپږ او یا ورځې وشوې په کشمیر کې مقبوضه کشمیر کې کرفیو چې کوم دی هغه نافذ کړی شوی ده. هلته کې انټرنیټ سرویس بند کړی شوی دی. هلته کې په هغوی باندې نور ظلمونه کیږي. هسپتالونه تعلیمي ادارې ټولې تباه او برباد کړي دي د بھارتی فوج لخوا او په زبردستۍ سره په هغوی باندې د ظلمونو لړۍ چې کوم ده نو هغه جاري ده. دغه ظلمونو لړۍ خلاف پاکستان آواز دینه وړاندې هم پورته کړو او سلامتی کونسل یو ځل دا خبره پورته کړې وه چې واقعي توګه بھارت په مقبوضه کشمیر کې ظلم کوي او هغې چې څومره زر کې دی شي د دغه زینه دې کرفیو لرې کړي ځکه چې کله نه په مقبوضه کشمیر کې دوه قوانین یعنې 70 او عمدغه رنګې 35A دا دواړه قوانین د بھارتي آئین نه لرې شو نو هغې د پسته د مقبوضه کشمیر خصوصي حیثیت ختم شو. په کوم معنی چې د مقبوضه کشمیر اولس د سخت خفګان اظهار کړی وو او په هغه ورځ باندې بلکې د هغې قانون پاس کېدو نه وړاندې په دغه علاقو کې کرفیو لګولې شوې وه او تر اوسه پورې دغه کرفیو برقرار ده. موږ به نن په لومړي پروګرام لومړۍ برخه کې په دې حوالې سره خبره ترې کوو چې آیا د تیرو ځلو په نسبت باندې دا ځل ته مقبوضه کشمیر په حوالې سره چې کوم فروری ورځ ومنځلې شوه دا څومره مختلف وه. هر کال عمدغه رنګ تقریبات کیږي خو دې کې نن خاص خبره څه وه چې نن دغه تقریبات وکړی شو یا نن دغه ورځ ومنځلې شوه او آیا عمدغه رنګ یې که مونږ د آواز د مقبوضه کشمیر آواز جوړیږو نو نړیوال ملکونه او په خاص توګه باندې یو این به د مقبوضه کشمیر آواز جوړ شي چرته به صدا آواز پورته کړي چې آیا واقعي د په دغه علاقه کې په دغه ملک کې په دغه سیمه کې د ظلم سلسله روانه ده او اوس د وخت ضرورت دی چې دلته نه د ظلم سلسله ختم شي. لومړۍ برخه کې په دغې حوالې سره خبرې کوو او خاص کر د مظفر آباد حکومت سره به هم په دې حوالې سره خبرې کوو چې آیا نن هغوی دغه ورځ ومنځله څومره مختلف وه او څومره امیدونه دي هغوی جوړ شو او څومره پورې دغه امیدونه بیا پریکټیکلي یا نافذ کېدای شي او څه فیصلې نن وشوي چې هغې په وجه باندې یا راتلونکي وخت کې به دغه کشمیر آزادۍ دپاره او د بھارت لخوا نافذ کړی شوي کرفیو خلاف په ګامونه پورته کیږي. عمدغه رنګ د ننني پروګرام دویمه برخه کې به مونږ د مقبوضه کشمیر نه علاوه هم په دې حوالې سره خبرې کوو چې پېښور او خیبر پښتونخوا کې مختلف اووه داسې غټ ښارونه دي چېرته چې د خوراک سکاک چیزونو کې په ډېره لویه پیمانه باندې د کیمیکلو استعمال کولی شي.
کغه د پيو خبره دا کغه د تور چایو دا یک دغه وړو دا یک د مسالو دا د خیبر پختونخوا حلال فود اتارټي لخوا نن یو رپورت جاری شوی دی پغه رپورت کې ویل شوی دی چې د خیبر پختونخوا او داسې غټ خارونه دي چې آلته کې د پیو کې د اوبو استعمال کیږي هغې کې د کیمیکلو استعمال کیږي هغې کې د پوډرو استعمال کیږي او دغه رنګې پی نه بلکې په ماستو کې هم دغه رنګ مختلف کیمیکلز استعمالیږي کوم چې د انسان دپاره نقصان دی دي د هغې ژوند سره لوبې کیږي لګیا دي او متعلقه ادارې خاموش دي همدغه رنګې دې نه علاوه په پیو نه علاوه په تورو چایو کې هم مختلف قسمه کیمیکل ملاویږي رنګونه پکې ملاویږي او همدغه تورو چای یو ځل بیا ریسایکل کیږي هغه په دغه ځایونو کې په دغه ښارونو کې خرڅیږي چې کوم د انساني ژوند سره نیخ په نیغه لوبې کول دي همدغه رنګې دې نه علاوه په غوړو کې هم ملاوټ کیږي په تیلو کې هم ملاوټ کیږي او دې نه علاوه په مختلفو مسالو کې هم ملاوټ کیږي د کوم سره چې بیمارو کې اضافه کیږي او متعلقه ادارې په هر ښارونو کې هغه بالکل خاموشه دي هغې خاموشي اختیار کړې ده که موږ صرف او صرف د پېښور خبرو وکړو نو دلته په شپږ شپېته فیصده پیو کې چې کوم دی نو هغه ملاوټ کیږي که هغه اوبه دي که هغه نور کیمیکل دي او یا هغه پی اومپی دي نه صرف کیمیکل دي هغه صرف په دغه خلکو باندې خرڅیږي او د خلکو میدو سره د خلکو ژوند سره د خلکو صحت سره د روزانه په بنیاد باندې لګیا دي لوبې کیږي د دې خلاف په اواز څوک پورته کوي د دې خلاف په کاروایانې څوک کوي او ام حلال فوډ اتارټي دغه شوزونه په نښه کړل هغې تر اوسه پورې په خپله په پېښور کې د دغه مافیا خلاف څه کړي دي او څنګه به دغه مافیا ایډینټیفیکیشن کیږي او څنګه به دغه مافیا د دغه خارون نه ختمیږي په دغه حوالی سره به هم د پروګرام دویمه برخه کې خبرې اترې کوم دا شند د ننني پروګرام دریمه برخه دا چې د صحت وزارت د وزیر خزانه یعنی تیمور سلیم جګړه ته اوس پارلې شو اوس دوه غټ وزارونه دغه وزیر ته ورکړی شل آیا د خزانه وزارت چې کومو هغه ډېر خروانو د تیرو حکومتونو په نسبت باندې چې اوس د صحت کلمدان هم دغه وزیر ته ورکړی شو او دا دواړه غټ وزارتونه دي دواړه غټ محکمې دي دا به دواړه یو ټایم باندې څنګه چلیږي آیا صوبایي حکومت سره په دومره ګڼ تعداد کې دومره ممبران دي یو هم د صحت یو هم د داسې ممبر نو داسې تن نو چې هغه ته د صحت کلمدان ورکړی شوی وي هم په دغه کیبینټ کې هم داسې بل تن نو چې هغه ته د صحت کلمدان ورکړی شوی وي او د هغه کلمدان صوبایي اسمبلی یو بل غړي ته ورکولی شي اوس په دغه محکمې مستقبل سوي په دې حوالې سره به صوبایي حکومت سره هم خبرې کوو او نور به هم چې کوم دی نو دغه رنګ پوهانو سره خبرې کوو چې آیا د صوبایي حکومت کوم طرف ته روان دی او اخر د دغه خلکو مستقبل سره دی څه کوي دی سره آیا څه پلین شته دی چې دا صوبه هم ښه کول دي دغه محکمې هم ښه کول دي او آیا تیمور سلیم جګړه صاحب لیکن چې یو قابل کس دی خو آیا هغه به اوس دا دواړه محکمې په یو وخت باندې څنګه چروي دغه درې واړو موضوعاتو باندې به خبرې کوو راځو نن خپل لومړی موضوع طرف ته چې کوم د کشمیر مسله ده د تیرو کالو راسې دغه مسله جاری ده په دې باندې خبرې اترې کیږي په مختلفو فورمونو کې دغه هر کال دغه خبره په جوش جذبې سره منځلې کیږي د انساني لاسونو زنجیر هر کال چې کوم دی نو هغه جوړیږي مختلف قسمه طریقو سره د کشمیر مقبوضه کشمیر سره د یووالي اظهار کیږي نن هم دغه ورځ جوش جذبې سره ومنځلې شو لګیا د اوس هم په سنه ځایونو کې تقریبات چې کوم دی نو هغه کولی شي وزیر اعظم عمران خان صاحب نن آزاد کشمیر ته تللی او هلته کې هم عام ولس خلکو سره ملاو شو دا غزي حکومت سره ملاو شو او یو ځل ورته بیا یقین دهانی ورکړه چې پاکستان په دې سخوخ کې په دې حالاتو کې هم د مقبوضه کشمیر سره وګپ وګ باندې ولاړ دی او په هر فورم باندې بعد دغه اواز پورته کوي نن دغه ورځ څنګه ومنځلې شو په مقبوضه کشمیر کې او موږ حکومت چلاړو هلته کې څه نوي داسې کارو شو دا تیرو وخت په نسبت باندې د تیرو دوه یا کالو په نسبت باندې دا کال څنګه دغه ورځ ومنځلې شو په دې حوالی سره ټول نه وړاندې خبرې اترې کوو موږ سره د ټلیفون لارې موجود دی سینیئر صحافي محمد نصیر صاحب دی صحافي دی مظفر آباد کې وي هلته کې نصیر صاحب سره اردو کې خبرې کوو نصیر صاحب پروګرام میں آپ کو خوش آمدید جی بہت شکریہ سلمان صاحب آپ کا نصیر صاحب ہر سال ہم یہ یوم یکجہتی کشمیر مناتے ہیں آج سال اس سال کس طرح منایا گیا اور آج خاص بات کیا تھی وزیر اعظم عمران خان صاحب وہاں پہ آئے تقریر کی مختلف ڈیبیٹس ہوئی باتیں ہوئی کیا نیا تھا آج سلمان دیکھیں جیسا آپ نے کہا کہ ہر سال ہم یوم یکجہتی کشمیر مناتے ہیں بالکل یوم یکجہتی کشمیر گزشتہ 30-35 سالوں سے ہم منا رہے ہیں اور جو مقبوضہ کشمیر کے ہمارے مظلوم کشمیری بھائی ہیں ان سے اظہار یکجہتی بھی کرتے ہیں
اس حوالے سے آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس بھی ہوتا ہے 5 فروری کو، اور ہر سال کی طرح آج بھی وزیر اعظم پاکستان جو عمران خان ہے وہ آئے، مظفر آباد آئے، اور انہوں نے کشمیر کی قانون ساز اسمبلی سے خطاب بھی کیا. جی خطاب کے دوران کچھ پھر جو ہے وہ کشمیر کی باتیں بھی ہوتی ہیں، لیکن وہ اپنی جو ہے اس سے پہلے جو فاروق عدل صاحب ہیں ان کا خطاب تھا، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب سے کہا کہ آپ اپنا دامن کھولیں اور جی جی تمام سیاسی جماعتوں سے وہ اتفاق میں اتفاق کریں اور اعتماد ملیں. تو اس پہ عمران خان کا جو ری ایکشن آیا اس پہ کافی ڈیبیٹ ہو رہی ہے، کافی باتیں ہو رہی ہیں. عمران خان نے اپنی تقریر میں کہا کہ مجھے جو ہے مفاہمت کی باتیں نہ کریں. میں جو نصیر صاحب کیا ہے، کیا آج خاص بات تھی، کیا ہوا آج نیا؟ اگر آپ نے کہا کہ کچھ آج نیا کیا تھا تو میں کہوں گا کہ وہی روایتی باتیں تھیں، وہی ہاتھوں کی زنجیریں بنتی ہیں، پھر تقریریں ہوتی ہیں. بات جو ہے اب کشمیری جو چاہتے ہیں کہ اب تقریروں سے بات آگے نکلنے چاہیے، عالمی دنیا کو جو بھارت کا مکرو چل ہے وہ بتانا چاہیے، کشمیر میں جو صورتحال ہے بالخصوص جو 5 اگست سے آج 5 فروری ہے تو 6 ماہ ہو چکے ہیں، مکمل لاک ڈاؤن ہے کشمیریوں پہ، جو ہے کرفیو نافذ ہے وہاں پہ، جو انٹرنیٹ کی سہولیات بند ہیں، ریاستی پیپر جو وہاں سے شائع ہوتے تھے کشمیریوں کی آواز سے وہ بند ہیں. تو ایسی ساری صورتحال میں اب پاکستان کی ذمہ داری جو ہے وہ پہلے سے جو ہے بڑھ گئی ہے. کشمیر کی جو مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت تھی وہ جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے، اور اس وجہ سے پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ کچھ اس طرح کی مؤثر نہیں ہے جس طرح کی کشمیریوں کی آواز عالمی دنیا تک پہنچائی جائے. اور جو مقبوضہ کشمیر میں اس طرح ہندوستان جو ہے وہ ظلم اور بربریت کی جو نئی دستانے رقم کر رہا ہے وہ عالمی دنیا کو دکھائی جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے یا پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے وہ اس طرح بہتر انداز میں وہ کشمیر کا مقدمہ نہیں لڑ سکی جس طرح لڑنا چاہیے تھا. پاکستان تو ظاہر کوشش کرے، لیکن اگر ہم آزاد کشمیر کے عوام کی بات کریں، نصیر صاحب کس طرح آج اسی طرح جوش اور ولولہ یا جذبہ تھا جس طرح پہلے ہوا کرتا تھا؟ کشمیری آزاد کشمیر کی عوام کی اگر بات کریں یا پاکستان کی عوام کی بات کریں تو وہ اپنے کشمیری مقبوضہ کشمیر کی بھائیوں کے ساتھ، ان کے جو دل ہیں وہ دھڑکتے ہیں، ان کے جو جذبات ہیں وہ دیدنی ہیں، وہ ہر طرح جو ہے وہ اپنی شرکت کرتے ہیں. آج جیسا کہ پورے ملک میں آزاد کشمیر میں عام تعطیل تھی اور لوگوں نے مختلف ضلعی ہیڈ کوارٹر یا تحصیل کی سطح پہ ہو ہر جگہ کشمیریوں سے یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالی گئی ہیں، ان کے ساتھ مظلوم کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا گیا ہے. اور جو آزاد کشمیر کی عوام ہے وہ تو ابھی جذباتی ہیں، پاکستان وہ کشمیری آزاد کشمیر کی عوام ہو یا مقبوضہ کشمیر کی عوام ہو، ان کی یہ خواہش ہے کہ کشمیر آزاد ہو اور وہ یہ پاکستان کا حصہ بنے. مقبوضہ کشمیر کی اگر عوام کی بات کریں تو ان کا جذبہ 6 ماہ سے مکمل کرفیو نافذ ہونے کے باوجود وہ سخت نہیں ہوا. اب جو ہے دیکھیں وہ پاکستان سے ان کا جو ایک تعلق ہے یا ان کے جو جذبات ہیں اس کا آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ جب بھی وہاں پہ کوئی انڈین فورسز کے فائرنگ سے جو وہاں پہ شہید ہوتا ہے تو اس کی جو لاش ہے تو وہ پاکستانی پرچم میں جو ہے لپیٹ کے دفن کی جاتی ہے. جی تو آزاد کشمیر کے عوام بھی اسی طرح کے جذبات رکھتے ہیں، احساسات رکھتے ہیں، پاکستانی عوام سے بھی بڑی توقعات ہیں مقبوضہ کشمیر کے عوام کو بھی اور آزاد کشمیر کے عوام کو بھی. لیکن ضرورت اس عمر کی ہے سلمان کے حکومت کو تھوڑا سا جو پاکستانی حکومت ہے اس کو عالمی سطح پہ مسئلہ کشمیر کو مؤثر انداز میں پہلے سے بہتر انداز میں اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے اس پہ بات کریں گے، لیکن یہ بتائیں کہ آج صبح وزیراعظم آزاد کشمیر کا بھی ایک ویڈیو پیغام جاری ہوا، بلکہ کل سے چل رہا ہے، آج انہوں نے کیا مختلف ایکٹیویٹیز وہاں پہ کیے، عوام کو کس طرح وہ سینسٹائز کر رہے ہیں کہ جی ادھر مقبوضہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے اور پاکستان جو کر رہے وہ کافی ہیں، یا پاکستان حکومت کے ساتھ وزیراعظم عمران خان کے ساتھ ان کی کیا بات چیت چل رہی ہوتی ہے اور کیا ان کا ارادہ ہے آگے مستقبل؟
सलमान, जैसा कि मैंने ब्रेक से पहले भी आपसे बात की थी कि कानून साज असम्बली के खिताब में जब पहले वजीर आजम आजाद कश्मीर राजा फारूक अहद खान साहब ने तकरीर की, उस तकरीर में उन्होंने कहा कि इमरान खान से कहा कि आप अपना दामन खोलें और दीगर सियासी जमातों को भी एतमाद में लें और उनके साथ लेके मसले कश्मीर के जो हल के लिए आलमी सतह पर राय हमवार करें। तो जवाब में इमरान खान साहब ने जब स्टेज पे आए उन्होंने तकरीर की और उन्होंने कहा कि बल्कि उन्होंने कहा कि मैं शेर तो पढ़ता नहीं हूँ, लेकिन उन्होंने एक शेर भी वहां पे सुनाया और कहा कि मफामत की बातें मुझे उन चोरों से उन डकैतों के साथ मफामत, यानी उन्होंने उस जज़्म आजाद कश्मीर की जो बात थी उसको किसी और सेंस में लिया और किसी वही सियासी वही रिवायती बातें वहां पर हुई। असल मसला ये है कि कश्मीर के साथ जो जुल्म हो रहा है मकबूजा कश्मीर में, वहां पे एक मुतफिका लायामल अख्तियार करने की जरूरत है। आजाद कश्मीर की आवाम हो पाकिस्तान की आवाम हो, उनका तो मौकफ है कि यह सियासी सफारती और अखलाकी हमायत हमेशा से मकबूजा कश्मीर के आवाम के साथ रही है। हुकूमतें आती हैं तो उनकी पॉलिसियां चेंज होती रहती हैं। तो यह कि 72 सालों से कश्मीर का मुकदमा पाकिस्तान लड़ रहा है और कश्मीरी आवाम भी यही कह रहे हैं कि कश्मीर पाकिस्तान हमारा बड़ा भाई है और हमारा वकील है, हमारा मुकदमा आलमीन दुनिया में लड़ेगा। तो आज मैं समझता हूँ जो वज़ीर-ए-आज़म आजाद कश्मीर ने फिर इसको एक सियासी रंग देने की कोशिश की है कि उससे कश्मीरियों के जो जज्बात हैं उसको ठेस पहुंची है। मोहम्मद नसीर साहब आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब आए, उन्होंने वहाँ पे तकरीर की और ये उन्होंने उसी टाइम कहा था जब कश्मीर में कर्फ्यू नाफिस हो गई थी कि मैं एम्बेसडर बनूंगा और मैं हूँ एम्बेसडर। उन्होंने यूएन में जब जनरल असम्बली से ख़िताब किया उस दौरान भी कश्मीर का मसला उठाया, अभी भी जब अमेरिका और उसके बाद गए तो फिर वहाँ पे भी उठाया, अभी किसी और कॉन्फ्रेंस में गए थे वहाँ पे भी उठाया, हर फोरम पे आवाज़ हम उठा रहे हैं या फॉरेन ऑफिस से उठाया जा रहा है आवाज़, तो क्या ये काफ़ी है कि नहीं, और मकबूज़ा कश्मीर हुकूमत इसमें अपना रोल किस तरह अदा कर सकती है? देखें जी, आज़ाद कश्मीर की जो हुकूमत है वो तो वहाँ पे आलमी सतह पे उसको तो उस तरह तस्लीम नहीं किया जाता, ना ही आज़ाद कश्मीर की इतनी मौसर आवाज़ है आज़ाद कश्मीर हुकूमत की जो आलमी दुनिया सुने, और पाकिस्तान हुकूमत की भी कुछ लिमिटेशंस हैं, वो उससे बाहर नहीं निकल सकता। अमेरिका ने भी सालसी की पेशकश भी की है और आपने जैसा कि जिक्र किया कि इमरान खान ने मुख्तलिफ फोरम पे जाके जो है मकबूजा कश्मीर के हवाले से बात उठाई है, लेकिन ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इमरान खान ने कहा था कि मैं जाऊंगा अक्वामे मुत्तहिदा में, तकरीर भी उन्होंने की और उसके बाद जो डोनाल्ड ट्रंप है अमेरिका के जो सदर हैं उन्होंने भी सालसी की भी पेशकश की है। तो आजाद कश्मीर के अवाम पाकिस्तान के अवाम ये समझते हैं कि ये आलमी एक साजिश है और फिर जो है जिस तरह के मकबूजा कश्मीर की जो खसूसी हैसियत है वो तब्दील होने जा होगी है और आजाद कश्मीर की भी जो सूरत हाल है उसमें भी ये इसको साजिश एक समझ रहे हैं कि अगर जो उसकी डोनाल्ड ट्रंप की जो एक नई चाल है कि वो हिंदुस्तान के साथ मिलकर इसकी जो सालसी का किरदार अदा करने की पेशकश कर रहा है उस पर भी लोग जो है मुतमैन नहीं है, वो ये समझ रहे हैं कि ये जो कश्मीर को एक तकसीम करने की जो साजिश हो रही है आलमी सतह पे और जो अमेरिका है वो भारत के साथ मिल के इस साजिश को कामयाब बनाने में मसरूफ है। सही, बहुत शुक्रिया मोहम्मद नसीर साहब वक्त देने का। खतून को खबर था सौर दे मुजफ्फराबाद नमूंगसरा साफी मुंग बार बार कोशिश हम कऊचे द आज़ाद कश्मीर सोका हुकूमत सर हम चा सरा मिलाओ शही सर खबर है तेरे को प्रोड्यूसर से वो चुंग बार बार रबे तक को सोक टेलीफोन कॉल न रिसीव कर यकीन चाहिए मुख्तलिफ तकरीबातों की मशहूल भी खुद प्रोग्राम ने उड़ान दी मुंगई सर खबर है तेरी शो आगे एग्री कड़ी हम मोच मुंग मौका तर कोच आया तासु से कवई या पाकिस्तान से कई नगा यकीन आगे दीचे पाकिस्तान हर फोरम मान अखपल टोल वसाइल लग गया दी इस्तेमाल द पाकिस्तान पहक के द मकबूजा कश्मीर पहक के लग गया दे आओ दा से कई चे दुनिया तदा पैगाम ओखयु कनन चरता पा अमरीका की या पा यू एन की या दुनिया कुम जिक हम द मकबूजा कश्मीर पर हक के सो कवास पोर तकई या द पाकिस्तान द मौकफ मरस्त कई नगा सिर्फ और सिर्फ ददीत पोजा बांधी चे हर जुमा हर अमियाश
پہر فورم پہر تقریب کے مونگا یا دا پاکستان حکومت پہ سرکاری پہ غیر سرکاری تو گباندی ایون چے پہ وڑو وڑو معشومان سکولونو کے ہم پہ یونیورسٹانو پہ سطح باندے ہم مختلف زینو کے چرتا مظاہری کی گی چرتا کہ امدہ غرنگی ریلیانی کی گی نو پہ غی کے خام خا دا مقبوضہ کشمیر بانے چکم ظلم دا بارت لخوا کی گی لگیا دے نو پہ غی باندے نہ صرف تنقید کوی بلکہ دنیا تا دا پیغام ورکوی چے بارت سے کئی اغا ظلم کئی او دا دے خطے دے پارا بالکل ٹک خبر نہ دا کدی خطا کے چڑے امن نوی نو بیا پدی ٹولہ خطا کی دغه مسله خوریږي جنگ به جوړیږي خدا نه خواسته او بیا به ټولو خلکو ته مشکلات بیا هغه ټولو ملکونو ته مسائل جوړیږي چې کوم په دې خطه کې موجود دي بلکې په دې خطه کې نه د دنیا نور ملکونو ته به هم مسائل جوړیږي چائنا هم لګیا د کوششونه کی پاکستان هم لګیا د کوششونه کی هیڅ قسمه د جنگ جوړولو یا د جنگ کولو هیڅ اراده چې کوم دی نو هغه پاکستان نه لري ځکه که هغه د پاک فوج مشر دی که هغه د پاکستان وزیر اعظم دی یا په اسمبلی کې نور حکومتي چارواکي دي په هر فورم باندې دا آواز کوي چې پاکستان هیڅ چرم جنگ نه غواړي او نه به چرې جنگ وکړي او که چرې سداسې سازشونه کیږي نو بیا خلماتي جواب او طاقت چې کوم دی هغه پاکستان لري او د هغې تجربه مونږ ګورو چې کله بھارت یو ځل کوشش وکړو د بھارت جیاس پاکستان ته داخل شو نو بیا پاکستان ورته خلامات جواب چکم دینو هغه ورکړو کتونکو دا کومه مسله چې روانه ده دا اوسنۍ مسله نه ده دا مسله د ډیر وخت نه روانه ده تقریبا درې او یا کال شو مختلف قسمه فورمونو باندې چکم دینو لګیا دي اواز پورته کیږي خو آیا اخر دغه مسله به حل کیږي کرا بھارت لگیا دے کلا پلائن آف کنٹرول باندھے چکم دے نو دا نڑیوالو قوانین خلاف ورزی کوی بلکہ نور مسائل چکم دے نو آغا ہم نہ صرف زان تو جوڑائی بلکہ نور ملکوں تا ہم لگیا دے جوڑائی پا خاص تو گباندے بیا آغا دی تنو گوری چدل تکی مسلمانان دی یا ہندو مذہب سر تعلق ساتھی یا سنور مذہب سر لگیا دی تعلق ساتھی انسانیت تا ہم آغای نو گوری زکا چی آل تکی کم ظلمون کی گی آل تکی آغای سرا دا خوراک کمین آل تکی مقبوضہ کشمیر کے آغای تا تعلیمی ادارے چکم دینو آغا بندی دی التا کے دا انٹرنیٹ نور سروسز ٹول معطل شوی دی او عمدہ کا وجہ دا چی بیا و پتہ لگی چی کل دغه علاقوں نا کرفیو چکم دینو آغا اوچا تشی عمدہ رنگی کمونگا پدی حوالی سر خبرو کو چې پاکستان په وینا باندې پاکستان په کوششونو باندې پاکستان سفارتي تعلقاتو باندې پاکستان سفارتي کوششونو باندې په سلامتی کونسل کې د مقبوضه کشمیر مسله اوچته شوه او په دې خبره باندې زور وړی شو چې بھارت څه کوي هغه غلط کوي بھارت څه کوي هغه د نړیوالو قوانینو بالکل خلاف دي عمده غرنګي کومګه په دې حواله سره خبرې کوو نو بیا چې کوم دی نو دا مسائل او عمده غرنګي خبرې په دغه مقبوضه کشمیر حواله سره بار بار کول پکار دي بار بار په دې باندې د دنیا ته د خودل دي چې بھارت څه کوي نو هغه ظلم کوي کتونکو پروګرام به جاری وي او یو وړې شان دمه وخت شوی دی دمه اخلو بیا راځو به خبرې وکړو چې مقبوضه کشمیر مسله خو روانږي پاکستان کوششونه کوي دغه رنګې اسلامی ملکونه هم نور کوشش کوي لګیا دي خو چې کومه مسله ده دا به اخر تر کومې پورې وي او بھارت ته پکار دي او د پاکستان کوششونه به هم دغه رنګ په سفارتي توګه باندې جالي وي عمران خان نن یو ځل بیا وي چې هغه به د مقبوضه کشمیر امبیسډر یعنی سفیر جوړیږي او یو ځل به بیا آواز پورته کوي خو پېښور کې سره روان دي خیبر پختونخوا کې سره روان دي او دلته کې خلک څه خوري او څه څکي آیا هغه د انساني صحت لپاره ښه دي که نه په دغې باندې به د بریک نه پس خبرې کوو کتن کو پروگرام کې وزل بیا هر کله خیبر پختونخوا حلال فوډ اتارټي جوړ شوی دا اغه یو رپورت پېښ کړی دی چې د خیبر پختونخوا ونه زیات داسې خارونه دي چرته کې چې د خوراک څخه چیزونه نه بلکې زهر خرڅيږي که اغه د پيو په شکل کې دی که اغه د تور چایو په شکل کې دی یا که اغه د غړو په شکل کې دی او خیبر پختونخوا مختلفو ضلعو کې په دې کې ملاوت کیږي او اغه ملاوتي چیزونه بیا په مارکیټ کې خلکو ته اویلیبل دي او اغه خرڅيږي لګیا دی د خلکو ژوند سره لوب کیږي په دې حوالې سره موږ یو خصوصي رپورټ جوړ کړی دی چې د خیبر پختونخوا حلال فوډ اتارټي لخوا په دې رپورټ کې څه ویلي شوی دي دغه رپورټ ګورو د خیبر پختونخوا حلال فوډ اتارټي لخوا یو سروي رپورټ کې ویلي شوی دي چې د صوبي اوونه سیوا خارونو کې ملاوت کوونکي مافیا سرګرم ده رپورټ کې دا هم ویلي شوی دي چې د صوبي په لویو خارونو کې په لویه سطح پیو کې اوبو او کیمیکل اچول شي ولیدین علاوه مردان سوات ڈی آئی خان او بنو کې په غړو د تورو چایو پتو او تیلو کې هم خطرناک کیمیکل ملاوت کیږي او په خاص توګه ابټاباد او بنو کې غړو کې پدوچندا د ملاوټي شیزونو
اضافه شوی صبح کې د ټولو نه زیات سواد کې یو او فیصد پیو کې او به اچولې شي همدا شان دی خان کې یو وش فیصد پیو کې او په خبر کې شپږ شپې فیصد پیو کې او به اچولې کیږي دغه سروې د پاره د صبح مختلف او خارونو کې د سلو نسیوان نمونه اغستلې شوی وي د کوم په بنیاد چې رپورت تیار کړی شوی فود اتارټی زیاته کړی دا چې د ملاوت کون کې مافیا خلاف متعلقه ادارې خاموش دي کوم سره چې دغه ملاوت کون کې مافیا سرگرم ده جکه تاسو کوتاس دا رپورټ وکړو اوس د هغه ادارو د قصور د چکم د دغه خلاف یا دغه لپاره جوړ کړی شوی دی یا دغه خلاف د قانوني کاروایی کولو جواز لري یا هغه خلق د دې ذمہوار دي چې کوم خلق د خلکو شون سر د سورو پود د سورو پود لپاره لوبې کوي تر کومه پورې به دغه سلسله جاری وي د چا ذمہواری ده او کوم کوم شیزونه چې پای کې ملاوت کیږي هم په دې حوالے سره خبرې کوو ڈی جی حلال فوډ اتارٹی سویل خان صاحب موږ سره د ټلیفون لارې موجود دی سویل خان صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو جی ډیر مهرباني سویل صاحب نن چې کوم رپورٹ تاسو لخوا جاری شوی دی د دې کې څه دي نور مزید پپیو کې خو ملاوت کیږي او په پکې اچولې کیږي کیمیکل پکې اچولې کیږي تور چاو کې کیږي کوم کوم داسې خارونه دي چې الته ټول نه سیوا دغه مسایل موجود دي دغه ملاوتونه کیږي د خوراک سکاک شیزونه کې جی زبر تاسو جی دا وای ما ناظرین ته چې مونږ جی په صبح په تاریخ کې په مخینی ځل باندې یو ډیر کمپریهنسیو سروې وکا چاغی کې تقریبا 2 لک قسم خوراکونه مونږه واغسته او هغه کې مونږه 2000 نه زیات سامپل اچت کړو وو زلونا جی هغه کې د وخې متعلق د پیو متعلق د اویل متعلق د گی د چایو د سپایسز یعنی مصالو د دالونو د اوبو د بیوریجز یعنی چې کوم زمونږه د کاربونیټډ ډرینکس دي جی اوړه شہد او ګوړه جدی متعلق سامپلز واغسته مونږ ته چې کوم ریزلټس رااله نو هغه مونږ بیا تاسو سره شیر کړی دي او نور خلکو سره شیر کړی دي جی نو هغه بعض چیزونه کې خډیر خدي مثلا شاد چکن دی هنی را یا اوبری دا بالکل زمونږ ریزلټ خپل راغله دي او دې کې هیڅ ملاوټ نشته ده خو دغه سي چې کوم ریزلټ خنه دي نو هغه هغه کې پې موجود دي هغه کې اویل دی هغه کې چای دی هغه کې سپایسز دی دې سیزونو کې ملاوټ راغله دي سویل سے ټول نه سیوا ملاوټ شیزونه کوم ځکې دي یعنی اپټاباد مثال تاسو مغه رپورت کې ویلي دي چې 71% داسې ځایونه کې پي خرسيږي چالت کې اوبیا کیمیکل استعمالي جی د اوبو د پي متعلق جی چې تاسو ته ریزلټ ویم نو اوور ال مونږه چې کوم ډیر لږ داسې ملاوټونه دي چې هغه کې دې شو د کیمیکل او د اوبو کنه جی جی او هغه کې جی ریزلټ ډیر خراب لري وجہ دا چې مونږه پروس دوه کال راځي ډیر زیات اکشنز او کوآپریشنز مکه مونږه اوین سیشنز دی په والا سره تیر ک ناغي سره دا ملاوټو چې کم مقدار دی کم شوی دی خطرناک کیمیکل خو ختم شوی دی په بهر حال چې کم کیمیکل دی په ناظرین سره شیر کم زمون سره 47% چې کم سامپل زو جی اوور ال دی صبح نو هغه کې د پیو مقدار د خپل چې کم یو مخصوص مقداری هغه نه زیاتو مثلا په پیو کې د زناورو کې قدرتي تور باندې 6% په اوبه قدرتي وي او زمونږه چې کم اوریج راغله نو د پیو مقدار پر سامپل چې دی هغه 9.5% راغله مطلب دا دی چې هر سامپل کې ان اوریج 3-4% په د خپل مقدار نه زیات راغلی صحیح دغه سي کیمیکلز الحمدلله چې کیمیکل کو ډیر کم دي صرف 2% راغلي دي په سامپلو کې صرف 2% زو سامپلې د کیمیکلز دی او هغه کیمیکلز هم ډیر خطرناک نه دي هغه کې مالګا دا هغه تا کیمیکل نیم ورته ان ای سی ال وای کنه جی مالګا راوته دا غم ابتباد کې زیاتره راغلي دا دغه سي یو کیو ای سی ورته وایو یو کیمیکل دی چې هغه د صابون یو ایزاده دا د امپراپر واشنگ کو جو باندې راځي نو دا غف راغلي دا تقریبا 2% سامپلز کی زونګه دا کیمیکل رخ کار شوی دی جی سویل سے په خبر کې تاسو هم په دغه خپل رپورت کې ویل چې شپږ شپې ته فیصد اوبا ملاویږي ول خدای چې دا اوبا ملاول قانونن جرم دی یا سمره مقدار پر سو کوبه پدې کې ملاوت کولې شي کني شي کولې او د اوبو د پاره سره کرایټیریا د چې آیا دا به شی یا به د صفاوی کومه په پدې پيو کې ملاویږي چې هغه بیا د انساني صحت لپاره خطرناک نیوي
داسې ده جی چې اوبه خو یو فیصد هم چې پیو کې واچې نو هغه به ملاوټ یو قدرتي طور باندې چې کم فیصد دی ما تاسو ته وویلو چې ډیپینډنګ اپان دا اینیمل هغه 6-8% قدرتي طور باندې موجود وي نو که هغې نه یو فیصد هم زیات شي نو بیا به دا ظاهره ده چې ملاوټي اوبه وي پکې جی تاسو ته پېښور ذکر وکړو 66% زموږ سامپل دا 66% اوبه نه دي 66% زموږ سامپل فیل شوی دی په دې حقلا چې هغه کې هغه چې کوم پرمیزیبل لیمټ وو د اوبو د هغې نه زیات وو یعنی موږ سل سامپل یې واخیستې پېښور نه هغې کې 66% کې خپل مقدار نه اوبه زیاتې وي چې کوم قدرتي طور باندې الاؤډ وي که نه صحیح نو خبر دا ده چې لکه سوین صاحب نورو ضلعو کې خو کیپ فوډ اتارټي نشته دی پېښور کې خو شته دی که نه تاسو څومره کاروایانی کړي دي د دغې مافیا خلاف دارجی یو تاسو دا ویم چې زموږ ټول وو ډیویژنل ډیسټریکټس کې زموږ ډیویژنل ډیسټریکټ هډ کوارټرز کې زموږ پریزنس موجود دی او موږ ډېر زیات ایکشنز کړي دي موږ دې کې جرمانی کړي دي موږ دې کې خلکو ته مطلب جیلونو ته استولي دي او موږ سیلنګ کړي دي ما سره دې وخت کې اوس د پیو سره متعلق فیګرز خو نشته دی او زه تاسو دا ویلی شم چې ښه ګڼ تعداد کې دا ریزلټ چې کوم راغلی دی دا کافی زیات ښه دی د مخکې د ریزلټونو نه چې هغې کې به یو کیمیکل به موجود وو هغه ډېر خطرناک وو فارملین جی فارملین کینسر کازنګ یو کیمیکل دی الحمدلله دې سامپل کې بالکل نشته دی دا یوریا بوا هغه دی پکې اچولا هغه بالکل نشته دی نو داسې کاربونیټ دی هغه یو کیمیکل دی هغه پکې موجود وو هغه پکې نشته دی زموږ دی چې کوم دا موږ دا ډېر زیات ایکشن اخیستي په دې وجه باندې دا خطرناک اډلټریشن په پیو کې ختم شوی دی صحیح نو اوس چې ختم شوی دی دا پریزنس بیا تور چای دی بیا داسې تاسو مصالحې یاد کې همدغه رنګې ګوړه دا یا نور شیزونه دي د خوراک سکاک په خاص توګه باندې غوړي کې ډیای خان او بنو کې په غوړو کې هم ملاوټ کیږي په دې کې څه استعمالیږي وایي هغه انسانیت لپاره خطرناک خو دي چې ملاوټ شي هغې په لړ کې څه کاروایانې شوي دي دغه کاروایانو نه پسته بیا څومره بدلون راغلی دی چې تاسو دا رپورټ هم شایي کو دومره ملاوټونه بیا هغې د پسته هم کیږي دا سیده جی چې تاسو خبره ټیک تا چې په کار خدا دا چې یو فیصد ملاوټ په یو سیستم نوی خو تاسو ته پته ده چې دا یو مقابله د حکومت او د داسې ملاوټ مافیا خلاف به همیشه جاری وي که پولیس ډېر هم ښه وي او که فوج ډېر هم ښه وي خو بیا به دشمن عناصر به خامخا وي او دا مقابله به تر قیامت جاری وي مونږ دا ویلی شو چې زمونږ کوششونو سره کم شوی دی خو ظاهره دا ختمېدو کې بلا ټایم غواړي زمونږ چې کومه سټریټجي ده د فوډ سیفټي اتارټي نو هغه دوه قسمه ده یو طرف ته مونږ اویرنس پیلاوو مونږ لګیا یو عوام ټرین کوو مونږ فوډ بزنس سره ریلیټډ چې کوم خلک دي د هغې ټریننګس کوو لګیا یو او بل طرف ته زمونږ اکشنز کیږي هغه کې موږ زرګونه انسپیکشنز وکړو موږ وارننګ جاری کړو موږ پای سوال خان صاحب وارننګ جاری کړل یا اکشنز وکړو یا جرمانه کو دا خو د مسلې حل نه دی او کس په جرمانه شي او کس په میاشتنی وکي دوخري واپس پر وځي خپل کاروبار به دوباره شروع کی او جی دا سب خبر ټیک تا یقینا چې د دینوم سخت اکشن پکار دی او موږ خپل کوشش جاری ساتلې ده موږ دې کې ورځ نه کتلې شپه نه کتلې موږ 24/7 په دې کې لګیا یو دي کوشش کې او خپل مهنت کوو الحمدلله موږ ته ډېر ښه رزلټ راغلي دي او روان تاسو ته پته چې دا اداره صرف دوه کال اوسو چې وجود کې راغلی ده دا یو لانګ ټرم اکشن پلان وړي او الحمدلله هغه جوړ کړی دی هغه په عمل پیرا یو ان شاء الله صحیح ډیره مهرباني سویل خان صاحب وخرا کولو کدونکو خبره تاسو اوري دی ڈی جی حلال فوډ اتارټي سویل خان صاحب جرمانی کیږي لګیا دی خلک په جیل کې بندي کی فائنونه لګي نور هم ګامونه پورته کیږي خود دغه مافیا خلاف تر اوسه پورې خاتمه اونه شوه آیا دا ګامونه کافی دي وکړي سویل خان صاحب خو چې موږ لګیا کوششونه کوو خو اخر تر کومې پورې به د خلکو د صحت سره کولای کیږي په دې اړه باندې ټول متعلقه ادارو ته پکار دي چې سوچ وکړي او د روان کل یا د موجوده نسل ژوند د خطرونه روباسي پروګرام کې وړي شاندې وښوي پروگرام کې اوسل بیا هر کله صوبایي حکومت نن یو بل ګام پورته کړی وغدا چې د صحت کلمدانی
د وزارت وزیر خزانه تیمور سلیم جګړه صاحب ته سپارل دي. دغه ورسته به اوس خیبر پختونخوا کې دوه وزارتونه یو وزیر سروي او دغه دواړو به په یو وخت باندې هغه نظر ساتي او دغه وزارتونه به یا دغه محکمې به د چولولو کوشش کوي. هغه دین وړاندې چې کوم دی نو د وزیر خزانه تیمور سلیم جګړه سره صرف او صرف دغه یو محکمه وه. څومره د وړاندې د صوبای حکومت ترمنځ اختلافات پیدا شو. دغه اختلافات په بنیاد باندې دومره مخکې لاړو چې د خیبر پختونخوا کابینې نه درې وزیران چې په کوم کې دغه سینیر وزیر هم شامل او هغوی نه خپل قلمدانونه واپس واخیستل. د هغې نه وروسته بیا مختلف ملاقاتونه وشو د دغه دوه وزیرانو عمران خان صاحب سره. د هغې نه پسته وزیر اعلی صاحب هم چې کوم دی نو ملاقات وشو او اوس دغه فیصله وشوه چې دغه دواړه وزارتونه به تیمور سلیم جګړه سره وي. آیا دا دواړه وزارتونه به اوس په صحیح توګه باندې وچلیږي او کنه؟ په دې حوالے سره خبرې کوو. موږ سره د ټلیفون لارې موجود دی سینیئر صحافی او تجزیه کار ممتاز بنگش صاحب. ممتاز بنگش صاحب، تاسو پروګرام کې هرکلی وایو. ډیره مننه. ممتاز بنگش صاحب، څه وایي چې دا وزارت خزانه یا د خزانې قلمدان چې کوم دی هغه ځانته یو غټه محکمه ده او بیا د صحت محکمه چې نن سبا پکې دومره مسایل دي، دا دواړه به څنګه چلی او به چلول شي که نه تیمور سلیم جګړه سي؟ زما په خیال سلمان، تیمور سلیم جګړه چې دی هغه ډېر یقینا هغه یو داسې شخصیت دی چې هغه چې څومره شعبې دي خصوصا خزانه او هیلت، دا هغې لپاره څه ګران کار نه دی. اګر چې خزانه چې کوم دی ځان ته یو داسې قلمدان دی چې هغه ډېر مسؤول دی او هغې کې ډېر داسې سیزونه دي چې هغې نه سړی ځان نه شي وزګارولی، لکه پوره کال د هغې یو پریکټس جاری وي د مختلفو منصوبو او دې نه علاوه د فاینانشل انتظاماتو. خو هغې سره سره تیمور سلیم جګړه چې کوم دی هغه په ډېر داسې عمر دي چې هغې کې پخپله ماهر دی. زما په خیال هیلت هم په هغې کې داسې دي. هغې په خپل کیریئر کې داسې یو سیزونه کړي دي چې د هغې د وجې نه هغه ته د صحت محکمه چې کومه ده د چلولو څه مسله به نه وي. د هغې وجه دا هم ده چې ډېر وزیران داسې دي چې هغې په بیوروکراسي باندې رلای کوي او یا هغې ناست وي او د هغې خپل ایډیاز نه وي. دا مسله کم از کم په تیمور سلیم جګړه سره نشته. هغه یو کریټیو سړی دی او خیال په خپل وزارت نه علاوه هم هغې په ډېرو محکمو کې خپل ان پوټ چې کوم دی ورکوي او هغې سره ډېر ایډیاز دي او د اصلاحاتو او د پی ټی آی د منشور مطابق کم اصلاحات چې د هغې په منشورې سوا هغې ته زما په خیال پریکټیکل شیپ ورکول هغه دپاره څه ګران کار نه دی. هغې کې به صرف دا وي چې هغې به لږ زیات بیزي شي او خو زما په خیال چې تر کومې د صحت محکمې تعلق دی هغه د خزانې نه هم زیات امپورټنټ یو ډپارټمنټ دی او د هغې لپاره د اوس موجوده وخت کې د تیمور سلیم جګړه نه زیات ښه انتخاب ما په خیال بل نشو کېدی. دې سره یو بل خبره چې مخې ته راځي د هغې خو هغه دا دی چې داسې خبرې کېږي چې عمران خان دا ویلي دي چې شهرام ته رکوي او محمد عاطف چې کوم دی هغې به بیا بحال شي. کفرس کې هغې بحالی کې هم او که وزیر اعلی ته دا هم ویلی شو چې هغې واپس په خپلې کمینې کې وزیران والی نو زما په خیال د شهرام ته د صحت محکمې ورکولو چانسز لږ کمیدی شي. اگر چې دا چارج تیمور سلیم جګړه ته مکمل نه دی ورکړی هغې ته اضافي چارج ورکړی دی هغې نه اینی ټایم هغه اخیستی شي هغه که فرض کړه شهرام بیا په کمینه کې شامل شو نو هغې ته ورکولی شي. خو زما په خیال زیات په محمود خان دا غواړي چې هغې به دا سټرس کړي چې دا ډپارټمنټ د تیمور سلیم جګړه سره پاتې شي. صحیح، ډېره مهرباني ممتاز بنگش صاحب د وخت راکولو. کتونکو خبرې تاسو اورېدې. ممتاز بنگش صاحب یقینا چې تیمور سلیم جګړه صاحب یو تکړه شخصیت دی او د دواړه محکمې به چلی. شوکت یوسفزی صاحب موږ سره د خیبر پختونخوا وزیر اطلاعات د ټلیفون لارې موجود دی. شوکت صاحب، تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو. دا نه ته وایي جی چې تیمور سلیم جګړه صاحب څنګه چې ممتاز بنگش صاحب هم یو قابل تن دی دواړه محکمې بوچلې خو چې نن سبا کوم حالات دي په صحت محکمه کې یا وزارت خزانه ځان ته یو غټه وزارت دی نو دواړه محکمې به څنګه چلی؟ شوکت صاحب، تاسو سره الټرنیټیو آپشن نو؟ نه
او ما کوم سره پټه ا مسلمان جګړه کې دې کاپ کړې او مهنت به زیات کی نو هغه فاست مهنت نو صحیح شو باندې ان شاء الله تعالی اضافي چارج پر سره او داږي دې په سمات نه فاست دې اړي ته کلم ځان ملو چې دې آی تھنک شوکت صاحب پاغی بان شاہ اعتراض نشته دی چې تیمور سلیم جګړه صاحب قابل شخصیت ته کنه غدې ټول دامنی خو تاسو سره دومره زیات ممبران دی یوم داسې ممبر نو چې هغه د صحت وزارت سنبال کړي وي نو چې ته په خپل باندې چې قابل سره نو بیا دې کې د ټول دا دغه اړیکه کې دا او په کستیو په تاسو سره باندې وځي ډیره مهرباني شوکت یوسف زئی صاحب واخره کولو دومره زیات ممبران دي دلته کې خیبر پختونخوا اسمبلی سره نو نور وزارتونه ورته یو بل وزارت چې کوم دی نو هغه هم ورکول پکارو یو بل تن ته ورکول پکارو یقینا چې کوم اختلافات او پاغې باندې هم صوبایي حکومت بار بار دغه کوششونه کړي وو چې نه داسې خبرې کړي وي زموږ په پروګرام کې شوکت یوسف زئی صاحب ویلو همدغه رنګې حمل وزیر صاحب ویلو چې هیڅ قسمه مسائل نشته دي هیڅ قسمه اختلافات نشته دي او دا غینه سورز پس چې کوم دی بیا هغه خبره مخه تراله چې د کوم چا سوچ هم نشو کولای او درې وزارتونه د درې وزیرانو نه واغستل شل بیا هم د غرنګ وزیر اعظم عمران خان صاحب سره ملاقات شو د دوو وزیرانو پاګې چې کوم دی عاطف خان هم د غرنګ شارام ترکی صاحب د خبره ترو کې وزیر اعظم سره خپل موقف ورته وړاندې کو بیا غې د پستا یو ځل بیا افیشل یا په سرکاري توګه باندې کوم دی وزیر اعلی محمود خان صاحب او د وزیر اعظم عمران خان صاحب ترمنځ هم خبره ترو شو او هغه اختلافات یا کوم مسائل د خیبر پختونخوا حکومت ترمنځ هغه وزیر اعظم عمران خان صاحب ته وړاندې کړل شو سر ډایرکشنز هم ملاو شو وزیر اعلی محمود خان صاحب ته وزیر اعلی محمود خان صاحب هم وویل چې هغه چا سره اختلافات نه لري ټول د پاکستان تحریک انصاف برخه ده او دوی به یو ځای لګیای کار به کوي د دغه صوبې ترقۍ لپاره او کچري بیا د ایرات لغواړي یو ځل بیا کابینه کې استعمال غوښتنو کېدای شي چې یو ځل بیا شامل کړی شي وزارت ورکړل شو پاغي باندې چاته اعتراض نشته څوک هم دانوي خوشحال دي په دې باندې خو آیا په دې دومره زیات ممبرانو کې څوک هم داسې نو چې د صحت محکمه هغه ته ورکړی وي یا اوس په ګورو چې پراتلونکي وخت کې دغه دواړه محکمې څنګه چلیږي څنګه صوبای حکومت چلوي مونږه دا وایو همدغه پښتنه کول شوکت یوسف زین چې آیا کوم مسائل جوړ دي یعنی په رستو وخت کې په کال 2019 کې چې کوم د ډی ایچ ای او آر ایچ ای اکټ په حکم قانون سازي وشو نو هغه خلاف هم خیبر پختونخوا کې ډاکټرانو هړتال کړو تقریبا یو میاش پورې د هړتال په مکمل توګه باندې جاری د ډاکټرانو ترمنځ همدغه رنګي د پولیس ترمنځ پکې یو جړه په مشو سر ډاکټران صاحبان گرفتار کړ شو او غي پکې جیل هم خړو دغه د پسته بیا مختلفو طریقو باندې مذاکرات شو پای کې شوکت یوسف زئی صاحب هم پخپلا چکم دی وړاندې کړه او بار بار دا کوشش کولو چې دغه مسائل حل شي او د هل چسمره مسلې دي چسمره هړتال کیږي سمره مریضان ته مشکلات دي دغه مسائل زر تر زر حل شي پاغه کې پاکستان تحریک انصاف غړو اومده غرنګې س اپوزیشن غړو وړاندې کو او هغه مسائل ختم کو د مشروط په بنیاد باندې شرطونو په بنیاد باندې د ډاکټرانو لخوا هغه احتجاج ختم کړی شو دغه مسله یا دغه رنګ نور څه چې ډاکټرانو کوم د پرایویټایزیشن خبره کوله یا دغه رنګ نور مسایل نو هغه په بنیاد باندې اوس دا مسایل با څنګه حل کیږي بل طرف ته اوس تقریبا بجټ لپاره به هم تیاریاں خټول کار روان اوس بیا یو ځل روان دي اوس په تقریبا درې سلور میاشتې پس بیا غزان ته مسایل دي فاینانشل مسایل په ټول ملک دي په خاص توګه باندې خیبر پختونخوا ته دي صحت دغه دواړه غټ مسلې دي او دا دواړه ټی مسلې به څنګه دواړه یو بل سره زیاده بر روان وخت فیصله کوي د پروګرام مو ختم شوه دی الله پامان.